السلام علیکم بچی نوم دی سره اقرا اقرا بی بی څوم کې سبق کلاس 8 کې ایر کلاس کې دلته منګرالې سکول ته خلک دا بس کې چې دلته بوج ډیر دی نه جماشمان نه کې ډیر دی دا خبرې م کې چیر د های سکول چې کم کلاسونه دي اغه هم دلته راوستي دي نو تاسو څه مسلې کوم مسلې دي کوم مونږ ته دا مسلې دي زمونږ د باتروومونه لري هغه کې هغه م دوانس خای به دوبو مسله ده او بل دا چې باران چې مونږ د قشان ناس یو باران را باندې راوريږي او په ګرمۍ کې راتنور ملامخي او بل دا چې زمونږ ساينس روم نشته زمونږ د لوبره پارزګي نشته مونږ به هر توزو به هر په ګراوند کې لوبي کا د پیپر د پاره بل سکول ته ځي او زمونږ ډېر مسلې دي د قشان مونږ سبق نه اورو او د امسیان مونږ ته سبق وای دي و چې زمونږ ریزلت خراب راشي مونږ سبق نه اورو او ډیر زیات مونږ ته تکلیف دي میسیانو تم تکلیف دي میسیانو زګیم نشته میسیانو یو چیرې او بس مونږ دغه شان ناس یو نور را باندې لګي او باران را باندې راوريږي په یخنه کې ډیره یخنی او په ګرمه کې ډیره زیاته ګرمي اقربي بي تاسو دوه خبرې خډيرې وکړلې او واقعي خبره د مسالې شته دلته خزه دوه ته پوښتنه کوم یو کم میسین چې تاسو یاد کړلې اکثر په دیس سکول نه کې د سینس استادان چې وته یې کمی اغه استادان تاسو ته پوره دیشته اوشته اغه پوره دی بالکل پیریډ تاسو د ساينس خصي لګي او لګي خو بس دار چې زمونږه زګي نشته د ساينس روم نشته نو مونږ به څنګه سبق وخای ته کوم کلاس کې چې 8 کلاس کې دي که څونه جنہ کې تاسو په یو کلاس کې تاسو ارجاس 102 102 دا شان نور نه هم لسم کې یا شپږم کې د سه کلاسونه دي چې هغه یو د کنه ډیر زیات لکه مطلب شپږم کې دوه کلاس دي ا بي سي دي کنه یو په شپږم کې مې یو کلاس دوه کلاسونه دي په نه هم کې دوه کلاسونه دي دا شان زموږه تعداد ډیر زیات دی کوم د پلاش خبره چې تاسو وکړه خار خبر د ماشومان استه او انتهي پښتنو سیمې دي خو بیا هم لکه هغه څه مسله دی او باغی کنه یې نه پلاشونه کم دي څه مسله شونه کم دي او په کوم نه بس ماشومان ولاړی پلان کې د ډيري مسلې د منتدغه شان چې باتروم کې وبنه نو ماشومان د قشان ولاړی نو غوي چرته لاړ شي کم د لسم چې کم کلاسز دي کنه هغه لکه چون کې موږ ته پوښتنه موکړه هغه دا و چې دا چون کې د میډل سکول له خو بیا هم د های سکول چې کم ماشومان دي هغه دلته وستې دي دا ډیر زیات کم دي نو دا د های سکول څونه ته دا دلته چې هغه راغلی رساسو د میډل سکول کې دلته هغه سبقونه و بس څنګه هم 102 تعداد دي دغه شان د 9 تم ډیر تعداد دي د 10 تم ډیر تعداد دي نو موږ زنګ تعداد ډیر زیات دي نور د امتحانونه چور کوي خره خبره د ما جنکه استي نو لکه بار ته تاسو وزید پر چور کول زکه ته خو سیدل چکم ده دان کیږي بس پلاینونه کې ناسې میسیانی راته ولاړی د لوبو د پاره بهر ته زو بهر په ګراوند کې لوبي کا دغه شانډر شي خلک ولاړی او موږ دا غوي په مخ کې لوبي کا بیا مقابله ولزو